پاکستان کوم وزیر اعظم دغه خبیث چې په نړیوال سټیج باندې د افغانستان نه شکایت وکړ او افغانستان هیواد یو تروریزم هیواد یاد کړ، نو دا شاید زموږ او ستاسې د اتفاق یو لاره جوړه شي. نو افغانانو نه هیله کوم، ټولو هیوادوالو نه هیله کوم، راځئ چې په یو غږ شو، یو بل تر څنګ ودرېږو، اوږه په اوږه وطن ته کار وکړو او یووالی اختیار کړو. راځئ اوسنی نظام چې دی کلکه نیوکه به پرې کوو، خو د جبهې مقاومت په شانته نه راجګېږو به، مبارزه به کوو، سالمه نیوکه به کوو. دا زموږ حق دی. دا افغانستان نه د اسلامي امارت دی، نه د جمهوریت دی، دا د رښتینې افغان بچی دی چې خپله مور یې رودلي، ځان ته افغان وایي، د افغانستان رښتینی بچی، د افغانستان هویت مني. دا کس دی. د افغانستان زموږ او ستاسې شریکه کور دی. راځئ یو شو سره او یو ځای کار وکړو. او زه به دغه خبیث ته او ټول پاکستان ته یو جواب ورکړم چې زما په کوزه پښتونخوا کې کارخانو پاټک کې زموږ دکانونه او په کوزه پښتونخوا کې موږ ژوند کوو، چې په کارخانو کم پاټک چې دی دغه کې د ریل ګاډي پټلۍ هم ده، څنګ کې سوځي دکانونه. په دې وخت کې یو وخت کې اوازه شو وایي نشئ ځوانان چې دي په پوډرو چې اخته دي، دا ټول موږ جمع کوو او دا ټول وړو موږ علاج ته. دا ټول کړه ویې وړه اسلام آباد ته. کوم چې د ګیرو والاو د هغو نه طالبان جوړ کړه، کوم چې دا ګیرې خریلي وو داسې فوجي یا د دو فوج په ماډل وو، هغو ته د فوج تریشیانې واغوستې. هغه پوډریان یې 2 تقسیمه کړه، هغه ګیر خریلي مو ویشتل او هغه چا چې ګیرې وې چا نه چې طالبان جوړ کړي هغه هم وویشتل. د هغه نه بعد په اخبارونو کې عکسونه ورکړه چې موږ دومره شهیدان ورکړه، تلفات هم ورکړه، قرباني هم ورکړه، دومره تروریست موږ وویشتل، د منځه مې وړه. په هغه باندې د امریکا نه ډالر واخیستل. دا زما د سترګو لیدلی حال دی چې هغه اخبار اوس نشته دی، چې ډېر وخت وشو چې همغه پوډریان موږ پیژندل، ځکه هملته موږ به یا کله روپۍ ورکړې یا به کله د دکان نه چې خیرات ورکړه د الله په نامه، نو هغه پوډریان موږ سره داسې و چې پیژندلم، ژوند مور سره شوی. په اخبار کې چې کله عکسونه راغله هغه ټول موږ وپیژندل. یعنې د تروریزم مرکز پاکستان دی. دغه خبیث خلک، دغه بېغیرته خلک چې پلو په انډیا باندې تروریزم ورلیږي، دی پلو په افغانستان باندې تروریزم ورلیږي، د نړیوالو نه پې روپۍ اخلي. دا د کفري هیوادونو انټرپول هیواد دی، د کفري نړۍ دغه دفاع کوونکی هیواد دی. هر کفر، هر مرداري، هر زنا، هر د اسلام توهین، هر د اسلام بیخو بنیاد استونکی چې دی پاکستان هیواد دی. دا ویډیو سره ډیره شیر کړئ ترڅو هر ځوان خبر شي، هر ځوان راجګ شي. اوسنی نظام چې دی دا دې موري، موږ ځوانان په تاسو باندې کلکه نیوکه کوو د اسلام په چوکاټ کې. موږ افغانان یو. زه خپله شخصا زه نه د جمهوریت په قصه کې ډار ترې نه خورم، نه د اسلامي امارت. زه حق وایم. په تیر نظام کې مې حق ویلی، ویډیوګانې مې پرتې دي په سوشل میډیا. په اوس نظام کې هم زه حق وایم، زما حق دی اسلام ته توهین نه کوم، د اسلام د چوکاټ نه بهر ته غوښتنې نه کوم. چې د افغان ولس حق وي، څه چې زموږ افغانانو حق وي، په هغه باندې زه غږېږم. د چا ګیرې ته توهین نه کوم، د چا اسلام ته، د چا ګروپ او د چا ګروپ بازۍ پورې زه تړلی نه یم. زه خاص د افغان ولس او د الله عسکر یم. انشاءالله تر مرګه پورې به زه په حقه لار روان یم. څه چې حق یې هغه به وایم، که هیواد نه بهر یم که خارج یم. نو راځئ زما تر څنګ ودرېږئ افغانانو، راځئ چې ټول لاس سره یو کړو او خپل هیواد ته کار وکړو. دا اوسنی نظام چې دی دغه نظام بازیانې، پالټي بازیانې، ګوند بازیانې دا وباسئ. راځئ بس اوس نظام راغلی، کار څنګه دی، راځئ تر شا یې اوس ودرېږو. دا نه وایم چې زه ترې ډار خورم، زه به وطن ته ځم او زه ځان ته لار برابروم. نه، په یو ورځ دنیا ته راغلی یم، په بله ورځ به ځم. څه چې حق یې حق به وایو. راځئ دغه اوس نظام چې دی دا ړنګوئ مه، راځئ په دې کې اصلاح راولئ او خپل نظام هم دی. کفري هیوادونه پکې نشته. راځئ کوم جاسوسان چې پکې شته دی، دا نه وایم چې نشته، پکې جاسوسان پکې شته، راځئ دا هم وباسو او ټول سره لاس په لاس شو، وطن ته کار وکړو، پنجاب ته غاښ ماتونکی جواب ورکړو، خپله اټکه پورې خاوره د اشغال نه خلاص کړو. ویډیو ډېره شیر کړئ. والسلام.